بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کله کوم پام مرګرزوم د شپږو بجو خبری ټول کتاب په اثر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی سکام یوول سوتا د کرونا ویروس د رنزورانو د شمیر رسیدل ټول مجموعي ارقام زموږ یو زرو دونه ویته ورسیدل دا ثبات او همپالنې ډلې د رهبرانو ترمنځ د اختلافونو ریپورټونه کسهای فشرده به خاطر نهایه کردن طرح جریان داره په بدخشان کې له القاعده شبکې سره د داعش ملګرتیا په نړۍ کې په بېسارې توګه د تیلو د بیو رالویدل او د چارو د سمون او اسانتیا لپاره د ترانسپورتي بندرونو له منځه وړل دا هم بشپړ خبرونه زه عبدالصبور روفی یم په افغانستان کې د کرونا ویروس د شپږ شپېتو تازه مثبتو پیښو له موندل کیدلو سره په دغې ناروغۍ د اخته کسانو شمیر 1029 ته لوړه شوه د عامې روغتیا وزارت وایي چې په تیرو څلرویشتو ساعتونو کې یې په هیواد کې د کرونا ویروس شپږ شپېته مثبتې پیښې موندلې دي 250 په کابل 15 په لغمان او 34 په ننګرهار او پکتیا ولایتونو کې ثبت شوې دي ولسمشر محمد اشرف غنی او لومړی میرمنې هم دا کرونا ویروس طبي ازموینه کړې چې د مسؤلینو په وینا د دواړو پایلې منفي راوتې دي پلازمینه کابل کې د کرونا ویروس په چټکۍ مخ په خورېدو ده د هرې ورځې په تیرېدو یې په دغه ناروغۍ د اخته کسانو شمیر پکې لوړیږي او له هرات څخه اوس په کابل کې د کرونا ویروس ډېرې پیښې ثبتېږي د عامې روغتیا وزارت وایي چې په تیرو 24 ساعتونو کې په ټول هیواد کې د کرونا ویروس شپږ شپېته مثبتې پیښې ثبت شوي دي چې 250 یې په کابل کې دي 311 مشکوک سمپلونه تست شول چې له هغې جملې نه شپږ شپېته مثبتې پیښې چې ټول مجموعي ارقام زموږ 1029 ته ورسېدل په هرات کې د کرونا ویروس ټولې مثبتې پیښې 320 دي خو د تازه پیښو له موندل کېدو سره کابل کې تر هرات ډیر کسان په کرونا ویروس اخته شوي دي اوس په کابل کې 315 کسان په کرونا اخته دي له دې ورهاخوا په کرونا اخته 150 کسان د هیواد په کچه روغ شوي دي مجموعی ډول تر اوسه پورې په کابل کې ټولې مثبتې پیښې چې زموږ لرو 315 اتیا مثبت پیښې او په هرات کې 304 دېرش مثبت پیښې لرو په کابل کې له بده مرغه زموږ واقعات ورځ په ورځ زیاتېږي ولسمشر او لومړۍ میرمنې په خپله خوښه د کووید 19 یا کرونا ویروس ټیسټ وکړ د دواړو پایلې منفي راوتلې دي د ولسمشر ویان زیاته کړي چې ولسمشر غنی جوړ تیار دی او ټول دولتي چارې په منظمه توګه اداره کوي او د سالم کاري چاپیریال لپاره ټول تدابیر نیول شوي دي ولسمشر محمد اشرف غنی وایي چې له بېوزلو سره د مرستې لپاره یې جدي تدابیر نیولی دي ولسمشر وایي چې دا ځل به د نانوایګانو جوماتونو او ولسوالیو د شوراګانو له لارې اړو خلکو ته مرستې ورسوي ولسمشر دا کرونا ویروس دا خورېدو دا مخنیوي چارې دا قناعت وړ بللې دي او ټینګار یې کړی چې دا حالت باید همداسې وساتل شي تر څو دا فلاکت له حالت څخه مخنیوی وشي ولسمشر غنی په یوه تلویزیوني وینا کې له کرونا ویروس سره د مبارزې د چټکوالي او تازه ګامونو د اوچتولو یادونه کړې ده ولسمشر ویلي چې له بحران څخه د وتلو یوازنۍ لاره روغتیایي سپارښتنو ته جدي پاملرنه ده هغه ویلي چې په دې سختو شرایطو کې له اړو کورنۍ سره د مرستې جدي پلانونه لري قرار است به زودي از طریق نانوایی های شهر مساجد در ولسوالی ها شوراهای انکشافی دهات و دیگر نهادها توزیع نان مواد خوراکی و دیگر نیازمندی های ابتدایی و اساسی قشر آسیب پذیر را فراهم سازیم. ولسمشر په خلکو هم غږ کړی چې د کرونا ویروس د ماتولو لپاره یې مرستې ته اړتیا ده د ویلي چې خلک باید له حکومت سره اوږه په اوږه ودرېږي او همکاري وکړي تلاش ما این است که با تدابیر واقعی و بنیادی این حالت را حفظ کرده و از رفتن به مرحله سوم یعنی فلاکت جلوگیری نمایید. در این راستا به همکاری فرد فرد شما نیاز داریم.
ولسمشر ویلی چې ځینې داسې پروژې لري چې له مخې به یې ګڼ کسان په داسې شرایطو کې په کار بوخت شي چې د کار کولو پر مهال به مناسب واټن لري چې د کرونا ویروس له خطره هم خوندي وي. کابل ښاریان ګرځبندیز جدي نه ګڼي. که څه هم کورنیو چارو وزارت وایي چې له سرغړوونکو سره به جدي چلند وکړي، خو بیا هم کابل ښاریان دا خبرداریو ته پام نه کوي او په ښار کې تګ راتګ کوي. همداراز دا کابل والی هم له خلکو غواړي چې له پولیسو سره همکار پاتې شي تر څو دا کرونا ویروس د خورېدو مخه ونیول شي. د هرې ورځې په تیرېدو سره په هیواد کې د کرونا ویروس ګواښ د ډېرېدو په حال کې دی او ښاریان هم د دې ویروس په وړاندې بې تفاوته دي. د پلازمېنې کابل په ځینو برخو کې ظاهرا لیدل کېږي چې خلک هیڅ راز قانون ته ژمن نه دي. کرونا را مردم کابل جدی نمیگیرن و معلوم میشه که مردم کابل مثل روزای عادی در شهر بازار گشت و گذار میکنن. شما خواهش میکنیم که در خانهایتان باشین، مرض عادی نگیرین، مرض جدی بگیرین. وضعیت خودش دیگه هیچ معلومی نگین چه کرونا ده. قرنطین ننشته ده، خب باید قرنطین شما گذاشین. کرونا ده باید جدی ونیسو. پام دیال که کرونا یو چارو وزارت د خلکو په وړاندې د جدي چلند خبره کوي تر څو خلک قانون مراد کړي او له ګرځېدو ډډه وکړي. وزارت امور داخله یک بار دیگر از شهروندان پایتخت میخواهد که از گشت و گذارهای غیر ضروری خودداری کنند. در غیر از او مورد بازپرس پلیس قرار میگیرند. صرفا استثنایی که وجود داره بر کسایی که خدمات غذایی، صحی و امنیتی خواسته باشند. د کابل والی ټینګار کوي چې په ګرځبندیز کې له پولیس سره د خلکو همکاري کولی شي تر څو له کرونا څخه په امان کې پاتې شي. محدودیتی که وضع شده هیچ معنایی نداره اگر مردم را رعایت نکنه. محدودیتی که وضع شده اگر شما ما را همکاری نکنین و اطلاع رسانی نشه، ای به جز نقص اقتصادی هیچ مفاد اجتماعی و صحی نخواهد داشت. مخکې له دې هم پولیسو د خلکو په تګ راتګ د بندیز او د قانون له ماتوونکو سره په قانوني چلند ټینګار کړی، خو بیا هم لکه څنګه چې تمه کېده په کابل ښار کې ګڼه ګوڼه کمه شي خو لا تر اوسه هم دا کار نه دی شوی. عبدالله عبدالله ته نږدې سرچینې وایي چې دا ټول شموله حکومت د طرحې په وروستي کولو یا نن هم دا ثبات او همپالنې ټیم له رهبرانو سره څو غونډې کړې دي. دغه سرچینې وایي چې طرحه به دا ثبات او همپالنې ډلې د رهبرۍ تر تصویب وروسته ولسمشری مانی ته واستوي. له بلې خوا پخواني ولسمشر حامد کرزي ته نږدې کسان وایي چې دا ثبات او همپالنې ډلې په رهبرۍ کې درز را پیدا شوی دی. دوی وایي چې عبدالله عبدالله تیار دی چې دا مصالحې د عالي شورا رهبری پر غاړه واخلي، خو دا ډلې غړي مخالفت کوي او دا ټاکنو د پایلو د لغوه کېدو غوښتنه کوي. عبدالله عبدالله ته نږدې کسانو دوې ورځې مخکې د خپلې طرحې د وروستي کېدو خبر ورکړ، خو تر اوسه یې د عملي کېدو کوم څرک نه دی لیدل شوی. پخواني ولسمشر حامد کرزي ته نږدې کسان وایي چې د ثبات او همپالنې ډلې رهبري له ارګ سره د احتمالي تفاهم په هکله ژور اختلافونه لري. دوی وایي چې عبدالله عبدالله د مصالحې د عالي شورا رهبري مني، خو نور ملګري یې مخالفت کوي. بعضی د ډاکټر عبدالله دوستان و انډیوالان چې ورسره دي هغه یو داسې خواسته کوي چې هغه ناقابل قبول دی، لکه د انتخاباتو باطلېدل چې دا هیڅ امکان نه لري، یا د نظام تبدیلېدل چې دا هم په اوس وخت او په اوس زمان کې کار نه لري. په همدې وخت کې ځینې سرچینې وایي چې د سې شنبې په ورځ د ثبات او همپالنې ډلې رهبرانو د عبدالله عبدالله د طرحې د وروستي کولو په هکله دوی غونډې وکړې. یوه غونډه د کریم خللي او بله هم د عبدالله عبدالله په کور کې شوې ده. د عبدالله عبدالله ویند وایي چې د ثبات او همپالنې ډلې د رهبرانو ترمنځ اختلاف نشته او اوس دوی په یوه هر اړخیز او ټول شموله طرحه کار کوي. شسای فشرده به خاطر نهایه کردن طرح جریان داره، به دلیل از این که ما یک طرح جامع همه شمول و متناسب به واقعیت های فعلی افغانستان را نهایی کنیم، ایجاب میکنه که فرصت و دقت بیشتر به کار گرفته شود. د ولسمشر غنی او عبدالله عبدالله ترمنځ د سیاسي واک پر سر د لانجې له کبله امریکا څو ځله خبرداری ورکړ چې کړکیچ حل کړي او له همدې کبله یې په افغانستان کې یو میلیارد ډالره مرسته بنده کړه. د امریکا دغو ګوډڅنډنو ته د نړیوال بحران د مدیریت ادارې غبرګون ښودلی. دا چې امریکا افغانستان ته خبرداری ورکوي نو داسې ښکاري چې واشنگټن داسې تګلاره خپره کړې چې په هغه کې د افغان حکومت بقا د امریکا تر ګټو غوره نه بلل کېږي.
لدې ټولو سره سره عبدالعبدالله ته نږدې سرچینې وایي چې په حکومت کې سمه نیمه ونډه د سولې د عالي شورا رهبري او جنرال عبدالرشید دوستم ته د اعلی سرقومندان د مرستیال دنده هغه څه دي چې عبدالعبدالله په خپله طرحه کې ځای کړي دي. بیا هم تاسو ښه راغلاست وایم. دا هم د اقتصاد په ډګر افغان حکومت لا دې وروسته په ټولو ترانسپورتي بندرونو کې خپلې ادارې تړلې تر څو سوداګریز مالونه له کومې ستونزې پرته د هېواد ګوټ ګوټ ته په بیړه ورسیږي. دا ترانسپورت وزارت سرپرست وایي چې دا ترانسپورت او سړک په قانون کې د نوي تعدیل له مخې ترانسپورتي خدمتونه محصول د مالیه وزارت لخوا راټولیږي. دغه وزارت وایي چې له ودانیزو توکو پرته په ټولو کورنیو محصولاتو ترانسپورتي کمیشن معاف شوی دی. د کرونا وایرس له کبله د خوراکي توکو د کمی له اندېښنو وروسته حکومت په ترانسپورتي برخه کې د تازه اسانتیاو خبر ورکوي. د ترانسپورت وزارت د کرونا وایرس له کبله د خوراکي توکو د کمی له اندېښنو وروسته حکومت په ترانسپورتي برخه کې د تازه اسانتیاو خبر ورکوي. د ترانسپورت وزارت وایي چې 201 ترانسپورتي بندرونه یې اداري چارې درولي تر څو سوداګر په اسانۍ او بیړه وکولی شي خوراکي او نور د اړتیا وړ توکي د هیواد ټولو ولایتونو ته ولیږدوي. از بین بردن مطلق خط سیر وسایط باربری از ولایات به مرکز و از مرکز به سایر ولایات و ولسوالی ها، از ولسوالی ها به شهر. این دلیل ای بود که جزیره های ترانسپورتی ساخته شده بود، محدودیت وضع شده بود بالای وسایط ترانسپورتی، شرکت های ترانسپورتی که فقط در جزیره هایشان فعالیت داشته باشه و یک نوع مونوپولی ایجاد شده بود. د ترانسپورت وزارت له سوداګرو غواړي چې د جریمې له معاف کېدو ناوړه ګټه پورته نه کړي او د لوړ ټوناژ لرونکي موټر له ستانډارد پورته بار نه کړي. مطلقا ممنوع ساختیم دیگه به ټوناژ بلنده و به اساس مقرره کې تنظیم شده ټوناژ باید عیار شوه. بند به معنی ازی است که قبلا ما میتونستیم یک شرکت ترانسپورتی با 500 افغانی فی تن جریمه بار کنه که جبران تخنیکی یا خساره که در سر سرک به اصطلاح اوتوناج می آورد بیشتر از میلیون ها دلار بود. د ترانسپورت وزارت مسولین وایي چې اوس یې د ترانسپورتي عوایدو چاره مالیه وزارت ته سپارلې ده. دوی وایي چې د 101 ادارو له تړل کېدو سره یې عواید له 2 میلیارد افغانیو څخه 50 میلیارد افغانیو ته لوړیږي. که څه هم د دغه پریکړې سره سم بشپړ سم 600 کسانو خپلې دندې له لاسه ورکړي، خو چارواکي وایي چې دا کسان په اداري فساد کې ښکیل او د ځینو کسانو د سپارښتنو له مخې په دندو ګمارل شوي وه. اوس هم د افغانیو په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیه. یو امریکایی ډالر 15 افغانۍ 70 پوله، یو یورو 80 افغانۍ 50 پوله، د اماراتو یو درهم 19 افغانۍ 70 پوله، زر ایرانی تومان 4 افغانۍ 70 پوله، زر پاکستانی کلدار 370 افغانۍ او زر هندۍ روپۍ 900 افغانۍ. بیام کرغلاس د آزادو سیالیو لوبغاړی شکر الله قدری د خپل هندي سیال په وړاندې د کرونا ویروس خپرېدو له امله له سیالۍ پاتې شو. دی وایي چې د قرنطین په ورځو کې خپل تمرینات په انفرادي توګه کوي. د ښاغلي قدری په کارنامه کې تر دې دمه 60 کورنۍ او 15 حرفه‌ای سیالۍ ثبت شوي دي. د کرونا ویروس خپرېدو له امله چې ډیری لوبې لغوه یا هم درولي، د لوبو ډګر کې تر دې مهاله 2.5 میلیارد ډالر زیان راغلی دی. د ورزش مارکیټینګ اژانس ټو سرکل د اعلان پر اساس وړاندوینه شوې وه چې په 2006 میلادي کال کې به 3.1 میلیارد ډالر ترلاسه شي، خو دا زیان له دې کبله دی چې د روان میلادي کال نیمایي لوبې په بشپړه توګه لغوه شوې دي.
د مسکو لوکوموتو کلب اعلان کړی چې د دوی یوه 22 کلن لوبغاړی سامو خالوف د زړه حمله له امله مړ شوی دی. ویل کیږي چې دای په خپل کور کې په تمریناتو بوخت وو چې ناڅاپي یې تعادل له لاسه ورکړ او د روغتون ته رسېدو وړاندې سا ورکړه. د روسیې فوټبال لیګ هم د نورو هیوادونو لیګونو په شان د کرونا ویروس خپرېدو له امله له ځنډ سره مخ شوی او ټول لوبغاړي په خپلو کورونو کې تمرینات کوي. د موندو دوپرتیو خبرندوی ورسپانې د ریپورت پر اساس که نیمار د پاریس سن ژرمن څخه بارسلونا ته راوګرځي، د دې اجره به د پی اس جی پر وړاندې به له نیمایي هم کمه وټاکل شي. د دې ورسپانې په یوه برخه کې ویل شوي د نیمار راګرځېدو سره به دا رقم تر 20 میلیونو یورو پورې ورسیږي. په پاریس سن ژرمن کې د نیمار اوسنی اجره پر امتیازونو سربیره 50 میلیونه یورو خودل شوه. نیمار په 2018 میلادي کال کې د 222 میلیونه یورو په بدل کې د بارسلونا څخه جلا او له پاریس سن ژرمن سره یو ځای شوی وو. دا په داسې حال کې ده چې د نړۍ په نړۍ کې د کرونا ویروس خپرېدو سره د لوبغاړو یو ځای او جلا کېدل یې هم اغیزمن کړي دي. دا هم د پلازمېنې په ګډون د څو ولایتونو هوا حالاتو وړاندوینه. کابل آسمان نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه 20 ټیټه 9، هرات آسمان نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 14، مزار شریف نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه 30 ټیټه 15، جلال آباد نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه 28 ټیټه 15، کندهار نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 14، غزنی نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه 13 ټیټه 15. درنو دن کوس هم را ګرځو یوې لنډې دمې تا، خو تر هغې مخکې مننه کوم له تاسو څخه. شریف مننه، لنډه دمه لرو.